Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Nan mamanga ko cytoplasm. Cytoplasm چې دی دا two words دي. cyto مونږه سیل ته وایو، plasma مونږه fluid ته وایو. ټیک شو. cytoplasm چې دی وای دا aqueous ground substance دی. aqueous مونږه د اوبو ground substance مونږه هغه ته وایو چې په هغه کې نور سيزونه مطلب سیل ارګانیلیز پکې موجودي. هغه له یو ground ورکړي ځمکه له ورکړي. ټیک شو. د هغه د موجود کېدو د لپاره یې ارګانیلیز له ځمکه ورکړي. ټیک شو. د هغې ځای دی مطلب د ارګانیلیز ځای دی پریزنټ کم چې موجود دی بټوین پلازما ممبرین د پلازما ممبرین اینډ او د نیوکلیر ممبرین د نیوکلیر ممبرین او د پلازما ممبرین په مینځ کې چې کوم ځای موجود دی هغې ته موږ سایټوپلازم وایو. وایي سایټوپلازم چې دی د موږ سره دا ډینس موږ ګاړه ته وایو ټینګ ته. ټیک شو. او ګرینولر د دانې ټیک شو. سایټوپلازم زموږ سره ډینسي او ګرینولري. زموږ سره 3 پارټس دي په سایټوپلازم کې. اولنی چې دی سایټوسول، بل انسالوبل پارټ دی او دریم چې دی سیل ارګانیلیز دی. سایټوسول موږ هغه دغه ته وایو سالوبل پارټ اف سایټوپلازم. د سایټوپلازم سالوبل پارټ ته موږ سایټوسول وایو. فارم ګراوند سبستانس دغه چې دی د سایټوسول دا موږ له ګراوند سبستانس راکوي د څه دپاره د ارګانیلیز دپاره. دویم زموږ سره انسالوبل پارټ دی. انسالوبل پارټ موږ وایو چې سایټ فار ویریس سټوریج اینډ واست پروډکټ د سټوریج او د ویست پروډکټ دپاره چې کوم ځای دی هغې ته موږ څه نوم وایو انسالوبل پورشن وایو. په هغې کې زموږ سره پروټین پکې موجودي، سټارچ پکې موجودي او ګلایکوجن پکې په څه کې په انسالوبل پورشن اف سایټوپلازم کې. دریم پارټ زموږ سره راځي ارګانیلی موږ کنټین سایټوپلازمیک باډي. وایي دا سایټوپلازم چې دی وایي دا سایټوپلازمیک باډي په دې کې ټیک شو. هغې ته موږ څه نوم وایو ارګانیلیز وایو. ارګانیلیز چې دی د هغې زموږ سره اګزامپل مایټوکانډریا، انډوپلازمیک ریټیکولم، رایبوسوم دا زموږ سره سیل ارګانیلیز دي. نو دا 3 پارټس شو. یو سایټوسول شو، انسالوبل پارټ شو او سالوبل پارټ شو زموږ سره. بل زموږ سره کیمیکلی کمپوزیشن چې دی د سایټوپلازم زموږ سره کیمیکلی د واټر نه، د ټرو سولوشن نه او د کولایډل سولوشن نه جوړ دی. مطلب په سایټوپلازم کې واټر دی، ټرو سولوشن دی پکې او کولایډل سولوشن دی پکې. واټر پکې زموږ سره 90% چې دی تقریبا 90% سایټوپلازم چې دی هغه د اوبو نه جوړ دی. ټیک شو. ټرو سولوشن موږ هغې ته وایو کنټین آل سمال سایز فانډامنټل بایولوژیکل مالیکول. ټرو سولوشن موږ آل سمال سایز فانډامنټل بایولوژیکل مالیکول ټول واړه سایز بایولوژیکل هغه هوموجینیس سولوشن جوړ کړی د څه په اوبو کې. ټیک شو. ډیزالو ان واټر دغه مالیکول چې دي دا په اوبو کې ډیزالو شوي او هوموجینیس سولوشن یې جوړ کړی. فار ایگزامپل دغه ټرو سولوشن کې زموږ سره سالټ موجودي، شوګر موجودي، امینو اسید او دا په څه کې ډیزالو شوي په واټر کې. دریم نمبر زموږ سره راځي کولایډل سولوشن. کولایډل سولوشن موږ هغې ته وایو چې لارج مالیکول فارم هیټروجینیس سولوشن. زموږ سره غټ مالیکول په سیل کې نو هغه هیټروجینیس سولوشن جوړوي. هیټروجینیس سولوشن چې د هغې یونیفارم کمپوزیشن نه وي. ټیک شو. یونیفارم کمپوزیشن یې نه وي. لکه کمپوزیشن په دې کې پکې پروټین سیوای، په دې کې پکې آر ان اے، په دې کې لیپټ چې دی دا پکې سیوای. نو هغې ته موږ څه وایو هیټروجینیس سولوشن وایو. هوموجینیس موږ هغه سولوشن ته وایو چې په هغې کې یونیفارم کمپوزیشن وي. ټیک شو. کمپوننټس پکې په هر ځای یو شان موجود دی هغې ته موږ څه نوم وایو هوموجینیس سولوشن. دا کولایډل سولوشن چې دی دا موږ سره هیټروجینیس سولوشن دی. ټیک شو. په هغې کې پروټین موجودي، آر ان اے موجودي او لیپټس پکې زموږ سره موجودي. وایي دا کولایډل سولوشن چې دی نو دا به یا سولي او یا به جیلی. ټیک شو. سول جیل. سول موږ هغې ته وایو چې نان میسکس ټینګ به نه وي. ټیک شو. هغه به ټینګ نه وي. بل جیل موږ هغې ته وایو جیلی لایک به یا به ویسکس وي ټینګ به وي هغې ته موږ څه نوم وایو جیل. دا دوه قسمه دغه چې دی دا په کولایډل سولوشن کې دا 2 قسمه پورشن وي. آوټر ریجن اف سایټوپلازم چې دی د سایټوپلازم بهرنی ریجن کوم چې سیل ممبرین ته نږدې دی هغه ریجن څه دی هغه مور جیل لایک، هغه زموږ سره ډېر جیل لایک دی مطلب جیلی سبسټانس په هغې کې ډېر دی. موږ سره فنکشن له راځو وایي ایکټ ا سټور هاوس اف بایولوژیکل مالیکول. دا سایټوپلازم چې دی دا زموږ سره سټور هاوس دی د بایولوژیکل مالیکول.
لکه څنګه امینو اسید په دې کې موجود دي ټیک شو نیوکلیوټایډ چې پکې هر څه په دې کې سټور هاوس دی ټیک شو. دویم نمبر سایت فار میټابولیک پروسیسز میټابولیک عملونه هم په دې کې کیږي. فار ایگزامپل ګلایکالیسیس زموږ سره چې دی د ریسپایریشن ګلایکالیسیس چې دی نو هغه په سایټوپلازم کې کیږي. پروټین سینتھیسس چې دی نو هغه زموږ سره په سایټوپلازم کې کیږي. مینی سبسټانس په دې کې موجود دي لکه امینو اسید پکې نیوکلیک اسید پکې فیټي اسید پکې ټیک شو. وایي د دې سینتھیسس چې دی سینتھیسایز وایي د دې سینتھیسس چې دی نو دا په سایټوپلازم کې کیږي. بل سویچبل انوایرمنٹ فار ارګانیلیز د ارګانیلیز لپاره یو سویچبل انوایرمنٹ پرووایډ کړی دی ټیک شو. د ارګانیلیز لپاره سویچبل انوایرمنٹ څه کړی دی پرووایډ کړی دی. مطلب موږ ورته ګراوند سبسټانس وایي که نه نو د ارګانیلیز لپاره یو سویچبل څه دی سویچبل انوایرمنٹ څه دی پرووایډ کړی دی. سایټوسکلیټن ان سایټوپلازم مینټین شیپ سایټوسکلیټن په سایټوپلازم کې زموږ سره سایټوسکلیټن ټیک شو. سایټوسکلیټن چې هغه څه شي جوړه کړي انډوپلازمیک ریټیکولم جوړه کړي. هغه سایټوسکلیټن چې ده نو دا د سیل شیپ برقرار ساتي. په څه کې موجود ده په سایټوپلازم کې که نه نو وایي دقه چې دی نو د سیل شیپ برقرار ساتي. په دې کې سایکلوسیس کیږي. سایکلوسیس ایز ویل ایز موومنټ اف ارګانیلیز کلاک وایز موومنټ اف سایټوپلازم ته موږ څه نه وایو سایکلوسیس وایو ټیک شو. په دغه سایکلوسیس کې زموږ سره د ارګانیلیز څه کیږي د هغې موومنټ هم کیږي. نو موږ وایو چې دا د څه د سایټوپلازم فنکشن شو. ګورئ 3 پارټس دي سایټوسول انسولوبل پارټ ارګانیلیز. بل کیمیکلی زموږ سره د واټر نه د ټرو سولوشن نه او د کولایډل سولوشن نه جوړ دی ټیک شو. فنکشن زموږ سره څه دی سټور هاوس دی. میټابولیک پروسیسز پکې کیږي. پروټین سینتھیسس پکې کیږي. سبسټانس پکې موجود دي لکه امینو اسید نیوکلیک اسید فیټي اسید دا پکې موجود دي. د سیل ارګانیلیز لپاره سویچبل انوایرمنٹ پرووایډ کړی دی. بل زموږ سره سایټوپلازم کې سایټوسکلیټن دی هغې زموږ سره شیپ اف سایټوپلازم چې دی نو هغه برقرار کړی دی. بل زموږ سره سایکلوسیس په دې کې کیږي. سایکلوسیس ما تاسو ته وایي چې د کلاک وایز موومنټ اف سایټوپلازم ته موږ څه نه وایو سایکلوسیس وایو ټیک شو. کلاک وایز موومنټ اف سایټوپلازم از کالډ سایکلوسیس. نو دغه سایکلوسیس چې کیږي نو زموږ سره سیل ارګانیلیز چې دي هغه موومنټ کوي. مطلب د دې کې یو رایبوسوم یا په دې کې یو سیل ارګانیلی موجود نو چې کله دا موومنټ کوي نو هغه دې ته راغی د دې نه دې ته راغی ټیک شو. دې ته موږ څه نه وایو سایکلوسیس وایو ټیک شو.